سلامونه مو هر کله کوم تاسو هم را لوم د دې محل خبرونو ته په سر کې د څو خبرونو سرچکی بلک هاک الوتکو ته د جګړې په ډګر کې د بریتمی زیاتې سیوی معاصرت په جنگ او معرفه کې ډېر معاصر دی. د ولسمشر سفر یقیني سوی خو له مشورو وروسته به اعلانېږي. پرنسپ له مخې نه صرف دا دعوت منل شوی او ملا هبت الله په موسی کلاه کې خپلو پلویانو ته نوې سپارښتنې کړې. دا هم پر خبرونه بلک هاک الوتکه بل افغان ځواکونو سره د روانې جګړې په ګټه کې مرسته وکړي. کارپوهان باور لري چې بلک هاک الوتکه پرمخللی سیستم لري او په اسانه کولی شي چې د جګړې پر مهال ټاکلي موخې په نښه کړي. د بلک هاک الوتکو دا شمیر زیاتېږي خو طالبان وایي بلک هاک الوتکه د دوی په مبارزه هیڅ اغیزه نه کوي او د دوی مټ بلا قوي کړي. بهرنۍ ځواکونو د وسلوالو ډلو پر وړاندې جګړه کې له بیلابیلو جنگي الوتکو کار واخیست چې یوې هم بلک هاک الوتکې وې. متحده ایالاتو په لومړي ځل افغان ځواکونو ته بلک هاک الوتکې ورکړې چې ورسره سمه غندېښنې راکمې شوې چې په هوایي برخه کې وې. باور دا ښودل کېږي چې بلک هاک الوتکې پرمختللی سیستم لري او د جګړې په برخه کې به د مخالفو وسلوالو ډلو په ماتې او د افغان ځواکونو په بریا کې مرسته وکړي. بدون د شک د دې معاصرت په جنگ او معرفه کې ډېر معاصر دی، ځکه چې دوی هغه کوم ماشیندارونه یا راکټونه چې پکې نصب دي هغه د جی پی ایس له طریقه یعنې ډیجیټل استعمالیږي، دقت یې ډېر زیات دی او همدارنګه د پیلوټ د دید ساحه چې کوم وسایل چې دی لري د شپې او د ورځې لپاره ډېر مؤثر دي. ایره به فار نیک میگیریم و ای دو پیام داره. یک پیام شیست که جامعه جهانی افغانستان فراموش نکرده و پیام دیگیش برای مخالفین حکومت افغانستانی است که شما از طریق جنگ پیروز شده نمیتونید. ملي دفاع وزارتوي امریکا متحده ایالات با تر 2019 کال پورې 119 بلک هاک او پرمختللي کشفي الوتکې افغان ځواکونو ته ورکړي چې ورسره سم به افغان هوایي ځواک لا پیاوړی شي. دا پروسه دوام لري. تر 2019 کال پورې به 119 بلک هاک هلیکوپټرې د افغانستان هوایي پوز ته ورکړل شي. د دې سره د هوایي پوز مونږه پیاوړی کیږي او هغه مشکلات چې موږ په هوایي پوز کې د هلیکوپټرو لپاره ولرو هغه حل کیږي. طالبان بیا وایي امریکا دې له تېره درس واخلي او بلک هاک الوتکې به یې افغانستان کې له ماتې خلاص نه کړي. له تاریخ څخه باید درس واخلئ. ستاسو دغه الوتکې به لکه هاموی او رینجر موټر زموږ مټ قوي کوي. ستاسو الوتکې به زموږ په ګټه اهداف له منځه وړي. اوس ټینګار پر دې دی چې یوازې بلک هاک الوتکې افغان ځواک د ترهګرو ډلو پر وړاندې جګړې کې نشي بریالی کولی او امریکا د افغان هوایي ځواک په جنګي جټ او پرمختللو کشفي الوتکو سنبال کړي. ولسمشر پاکستان ته د تاګ لپاره له سیاسي جهادي مشرانو او د سیمې یو شمېر هیوادونو سره مشوره کوي. د مشرانو جرګې رئیس چې له ولسمشر سره یې کتلي د پاکستان د پلاوي په تړاو د ښاغلي غنی د پاکستان پلاوي بلنه په مناسب وخت کې منلې. سناتوران وایي ولسمشر باید په دې سفر کې له زیات احتیاط څخه کار واخلي. شکونه دا ده چې پاکستان یو ځل بیا له سخت وضعیت څخه د خلاصون په موخه چل جوړ کړی او له همدې امله یې افغان ولسمشر ته پاکستان ته د ورتګ بلنه ورکړې ده. سناتورانو ټینګار وکړ چې ولسمشر د پاکستان ته په تلو کې له احتیاط څخه کار واخلي. صاحب جمهور کشور ما و شما به کشور پاکستان ای سفر با یک دقت خاص اگر صورت میگیره صورت بگیره که دستاوردهای بین المللی افغانستان و بنزوا کشاندن پاکستان زیر سوال
نرواده ای سفر کچرتا رئیس جمهور پاکستان ته سفر کوي او پاکستان ته زی نو ډیر په احتیاط او ډیر زو سلام مشورونه چې د افغانستان په خیر او د افغانستان خلکو په خیر باندې تلانه شي. د مشانو جرګې رئیس دازل هم د پاکستان په صداقت شکمن دی، خو وایي چې ولسمشر له مشورو پرته پاکستان ته نه ځي. مسلم یار وایي ولسمشر له افغان سیاسي او جهادي مشانو سره مشورې پیل کړي. پرنسپ له مخې نه صرف دا دعوت منل شوی، نور دا معنا نه ده چې د رئیس جمهور سبب چپل فوګه کړي روان ده پاکستان ته. حتما مشورې کېږي یوازې افغانانو سره نه، اقلا که دا سفر هم برابرېږي نو شپږ میاشتې اوه میاشتې اته میاشتې وخت اخلي، او یوازې د افغانانو سره نه، د سیمې د هېوادونو سره نور دوستانو سره هم مشورې کېږي. بیا وایي چې رئیس جمهور باید داسې ملي مسایل چې وي په هغه کې د جهادي رهبرانو سره او د مشرانو سره چې داسې مشورې او ناستې کي، دغه ډېره ښه خبره ده، د ملک خیر خبره ده. مسلمي او اوسنی رامنځته شوی وضعیت د پاکستان او طالبانو لپاره ښه فرصت ګڼي. د نړیوالو فشارونو او کابل او اسلام آباد رنګل اړیکو په پاکستان اوس لاره ورکه کړې او بیرته د باور ترلاسه کولو لپاره له هیڅ لارې مخ نه اړوي. د طالبانو مشر مولوی هبت الله له پاکستان څخه د هلمند موسی کلا ولسوالۍ ته تللی او هلته یې خپلو وسلوالو ته د هوایي عملیاتو په مقابل کې د جنګي تکتیکونو د بدلېدو او له داعش وسلوالو سره د نه مخالفت امر کړی دی. د کندهار د امنیه قمندان د معلوماتو په اساس له ملا هبت الله سره په دې سفر کې د طالبانو ګڼ شمېر نور مهم قمندانان او مسؤولین هم شامل و. بل پلو د مشران جرګې ځینې غړي هم د داعش او طالب وسلوالو تازه ملګرتیا تاییدوي او وایي چې دواړو ډلو خپل ګډ هدف پیژندلی دی. د طالبانو مشر مولوی هبت الله یولس ورځې مخکې د پاکستان د استخباراتي ادارې ISI د غړو په مرسته د پاکستان د بلوچستان د اګری جنګل او د هلمند د بهرمچی د لارې موسی کلا ولسوالۍ ته تللی او هلته یې د خپلې ډلې د نږدې 15 ولایتونو د نظامي مسؤولینو او وسلوالو سره لیدلی دی. دا معلومات د کندهار امنیه قمندان جنرال لازیک له شمشاد تلویزیون سره شریک کړي او زیاته کړي دي چې طالب مشر خپلو پلویانو او وسلوالو ته لارښوونې هم کړي دي. د نن سه یوولس ورځې د مخه هبت الله د بارمچې د لارې د ګرجنګل د پاکستان د بلوچستان د حالات د لارې راغلی و. د ځینې د کوټې د شورا د نورو غړو او د پاکستاني سفارتي چارواکو سره، او د دې یو دا و چې دې څرګنده وکولی شي چې اوس پر دې باندې هوایي عملیاتونه زیات شوي دي. د خپل چرکي تکتیکونه د چرکي جنګو تکتیک بدل کړي او ټول زور پر دې باندې و. دوم د دې لو مجلس پرتیو چې زموږ رو د داعش یا زموږ رو غنور ترڅو ګروپونه چې القاعده دي زموږ رو د غو ادب یو دي، نو موږ به بیا په خپل مابند کې د داعش سره مخالفت او مشکل جوړ نه کو او د غو سره په مانګي باندې کار وکړو. دیم د دولت د نظام مخالفت دي، زموږ هم د غو ادب دي، موږ باید په یو ځای باندې کار وکړو. د دې وایسنه ادب دغه و. ملي دفاع وزارت ردوي چې طالبان او داعش دي سره یو ځای سي. جنرال دولت وزیری ډاډ ورکوي چې افغان فوج د ټولو مخالفو جنګیالیو سره د جګړې او ماتې ورکولو توان لري. زه فکر کوم چې په هیڅ وخت کې به طالب او داعش سره یو ځای نشي، ځکه دوی هر یو ځان ته جدا ګټې لري، اهداف لري. د هغې اهدافو په خاطر باندې دوی سره نشي یو ځای کېدلی. او بیا موږ لپاره اوس هم تروریستان دي، په راتلونکي کې هم تروریستان دي. هر څوک چې په افغانستان کې جګړه کوي که سره یو ځای وي که بیل وي، زموږ دښمنان دي، موږ یې زپو له منځه وړو. بل پلو د مشرانو جرګې ځینې غړي هم د کندهار د امنیه قمندان خبره تاییدوي او وایي چې داعش او طالب وسلوال په دې پوه سوي چې هدف ته د رسېدو لپاره باید ګډ کار وکړي. بنان با استفاده از تجارب گذشته اونا این مشکل را میخواین حل بکنن تا ای که مقاومتشون در برابر نیروهای دولتی و نیروهای خارجی اضافه تر شوه و مقاومتر شون، و ای به ضرر حکومت افغانستان و به ضرر امنیت افغانستان و به ضرر تامین امنیت در افغانستان است. به خاطر از اینکه اونا اگر متحدان عمل بکنن طبعا نیرویشان قوی میشه. د جنرال لازیک د معلوماتو په اساس ملا هبت الله و ملګری په مساکله کې د دوو ورځو تیرولو وروسته بیرته د بهرمچی د لارې پاکستان ته انتقال سوي دي. د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد بیا د طالبانو له قمندانانو سره د ملا هبت الله لیدنې د خپل کار عادي بهیر بولي. مجاهد هغه خبرې هم رد کړي چې له داعش سره یې اختلافات پای ته رسېدلي. رازمل زمان، شمشاد رادیو تلویزیون، کندهار.
اخواته افغان وسلوال پوز له هغو وسلوالو سره جګړه نه کوي چې په سوله باور لري. ملي دفاع وزارت وایي په ټول افغانستان کې مخالفین ځپلي او د هغو سیمو او ولسوالیو د بیرته نیولو پلان لري چې په وروستیو کې وسلوالو نیولي. وسلوال پوز خبرداری ورکړ که د طالبانو اوسنی مشر افغانستان ته راسي ژوندی به ولاړ نه سي. په افغانستان کې د روان بحران د حل لار جګړه نه بلکې سوله ده، او افغان وسلوال پوز له هغو افغان جنگیالیو سره جګړه نه کوي چې په سوله باور لري او له خپل ولس سره سوله کوي. ملي دفاع وزارت وایي هغوی چې پر جګړې ټینګار کوي د خپل مرګ انتظار دی وکړي. مونږ سولې ته ژمن یو، او څوک چې په سوله باندې عقیده لري مونږ د هغوی سره جګړه نه کوو، او څوک چې په سوله باندې عقیده نه لري هغه د افغانستان د خلکو دښمنان دي، او څومره چې زمونږ په وس کې وي هغوی به سرکوب او له منځه لاړ شي. ملي دفاع وزارت چې د بلک هاک الوتکو په سپارلو او هوایي ځواک نسبي پیاوړتیا باندې ډاډه دی، خبر ورکړ چې ژر د له طالبانو هغه سیمې ونیسي چې په وروستیو کې نیولې دي. ومنګه کوخه کو چې سیمه پاکی کو وسات ورته ورکو، او بیا په تر پاخرو کې منګه غو ولسوالۍ چې د دوښمن پلاس کې دي هغه هم پاکی کو، هغه لپاره هم پلان نیول شوی دی. دولت وزیر دلته خبرداري ورکړ کده طالبانو وسنۍ مشر مولا هیبت الله افغانستان ته راشي نو بیرته به ژوندۍ لاړ نشي. شنیدم کې رهبر طالبا به هلمند آمده بودن، اگر بیان ما فکر میګونم په زنده رفتنه میتنه. له دې وړاندې د کندهار امنیه قمندان ویلي چې د طالبانو مشر هلمند ته راغلی او له خپلو ولایتي مسؤلینو سره یې لیدلی دي. د کلیو د پراختیا وزارت د حکومت په کچه د پروژو تطبیق او ډیرې بودیجې لګولو کې لومړی ځای خپل کړی دی. دغه وزارت درې کلونو کې د 916 میلیونو ډالرو په لګښت د ترانسپورټ، اوبو رسولو، ښوونځیو او روغتیایي مرکزونو 140,000 پروژې پلې کړي چې 11 میلیونه وګړي له ګټو برخمن سوي. د کلیو د پراختیا او بیرغونې وزارت د خپلو درې کلنو پروژو راپور وړاندې کړ. دغه وزارت وایي د نږدې 140,000 نویو پروژو تطبیق ترڅنګ 12,000 پروژې چې ویجاړه شوې له سره رغولي. وزارت درې کلونو کې د 14 ولایتونو 301 ولسوالیو نږدې 19 کلیو بانډو کې د مواصلاتي لارو، روغتیا، ښوونې، زراعت او څښاک پاکو اوبو رسولو پروژې پلې کړې چې 11 میلیونه هیوادوالې له ګټې برخمن شوي. ما بالاتر از 8,000 پروژه انکشافی را که تطبیق کردیم و 2.7 میلیون تن از باشندگان روستا طی 3 سال گذشته به راه های مواصلاتی، مراکز خدمات اولیه، کلینیکا، مکاتب ها دسترسی پیدا کرده. د دغه وزارت ویان د ولسی تړون پروگرام کلیو خارونو د پرمختګ لپاره مهم ګڼي. دا پروگرام به د روان اکتوبر میاشت تر پایه عملی چارې پیل او د مالی کال تر پایه به په کلیو بانډو کې شاوخوا 2,000 پروژې عملی کړي. طی 3 سال گذشته 499 مکتب ساختمانایش توسط وزارت احیا و انکشاف دهات ساخته شده و در عین زمان در بخش دسترسی مردم دهات به سکتور صحت ما هم 46 مرکز صحی و کلینیکا را در سراسر کشور ساختیم. تر هغه چې په کلیو بانډو کې خلکو ته ښاري خدمتونه برابر نشي، ښارونو کې د نفوسو ګڼه ګوڼه تر دې هم زیاتیږي. د کلیو د پراختیا او بیارغونې وزارت وایي کلیوالي سیمو کې د کار او اقتصادي پیاوړتیا لپاره کار کوي چې په لرې پرتو سیمو کې خلکو ته خدمات برابر او ښار ته د خلکو د راتګ مخه ونیول شي. د افغانستان جګړو کې د ملکی تلفاتو وروستي راپورونه هیښوونکي او ډارونکي دي. شمال کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي لومړني معلومات ښیي چې ملکی تلفات په بېساري ډول زیات سوي دي. دوی همداراز د جګړې د قربانیانو پاتشونو ته د دولت نه پاملرنه د اندېښنې وړ بولي او زیاتوي چې د جګړه ځپلو کورنیو ډېری ماشومانو درنو کارونو ته مخه کړې او له زده کړو بې برخې دي. افغانستان کې د ملکی تلفاتو په تړاو د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون اندېښنه. د دغه کمیسیون مسولین وایي چې د هیواد په جګړو کې د ملکی تلفاتو وروستي راپورونه هیښوونکي او ډارونکي دي. مزار شریف کې د بشري حقوقو د کمیسیون او د جګړې د قربانیانو د کورنیو ترمنځ ګډه ناسته کې مسولین وویل چې دمګړې د تلفاتو امر نه دی بشپړ شوی، خو لمړني معلومات ښیي چې ملکی تلفات په بېساري ډول زیات شوی دي. گزارشات مبتنی بر تلفات افراد ملکی ناشی از جنگ پریشان کننده و ملال‌آور و بیمناک است و همچنان در حال افزایش و واگیری و پهناپذیری است. این گزارشات که از طرف نهادهای حقوق بشری
امنیستی ها یونما کمیسیون ملی مستقل حقوق بشر می باشه همیشه افزایش نشان میده. شمال که بشری حقوقو د ساحوی دفتر مسئولین هم اندیښنه خی چې جګړه زپلی کورنۍ ته لازمه پاملرنه نه کیږي او له هم دې عمله د جنگ زپلی کورنۍ ډیرای ماشومان او درنو کارون ته مخه کړي او لز د کړو پاتې دي. تعداد زیادی از فامیلایی که اینا نانآورشان از دست میتن، در صورتی که اکثریتی از اقتصاد ضعیف دارن طبیعتا اطفال از اینا میره دست به گدایی میزنن و کارهای شاقه دست میزنن و دچار صدها و هزارها مصیبت دیگه میشن. محمد رضا د بلخ ولایت اوسیدون کده چې څو میاشتې وړاندې ورور په ماین چاودنه کې وژل شوی او د یوې میرمنې په ګډون درې ماشومان ورنه پاتې دي. هغه وایي چې د مرستې لپاره شهیدانو او معلولینو ریاست ته عریضه کړې خو څوک یې غږ نه اوري. ما یک گلایه‌ای که داریم مخصوصا از طرف ثبت شهدا و معلولین که وقتی که خانواده شهدا به منظور گرفتن کارت در اونجا میره اونا میگه اصلا ما این شهید بر ما راپورش نامده. دولت توجه آنچنانی در این امر نداشته و همیشه خانواده های شهدا شکایت داشتن که بر از اونا رسیدگی نمیشه، حداقل همو حداقل معاش برشان اجرا نمیشه. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې افغان دولت ویلي چې هڅه کوي تر څو د جګړې قربانیانو ته لازم او پر وخت رسیدنه وکړي. جاوید واک، شمشاد راډیو تلویزیون، بلخ. د پوهنې وزارت په چوکاټ کې هغه ګونګیان چې زده کړې کوي د ځان او نورو ملګرو لپاره اساسي قانون کې یوه ماده غواړي چې حقوق یې خوندي سي. کابل کې ګونګیان ځانګړی ښوونځی لري چې د مسلکي استادان له لورې په اشارو درس ورته ویل کیږي. حسیبا اټکپال ښوونځي ته ورغلې او راپور یې پرې برابر کړی دی. د زده کوونکو دا لښکر نړۍ کې هر څه ګوري خو نه یې اوري او نه د زړه خبره په خوله کولی شي. زده کړه دومره مرسته ورسره کوي چې مخاطب وپوهوي، ځکه د دوی ترمنځ او زده کړې لپاره د هر څه اشاره او حرکت معلوم دي چې سره وپوهیږي او نور وپوهوي. خو ما سره ډېرې خبرې دي خو په خوله یې نشي ویلی. اوس یې اشارې زده کړې چې څنګه کیدای شي خپل مخاطب وپوهوي. مخکې له دې چې ښوونځي ته راشم فکر مې کوو چې موږ ولې خبرې نشو کولی، ولې خلک نشو پوهولی، خو اوس چې ښوونځي ته راغلي یو پوه شو چې موږ هم ژبه لرو، د اشارو ژبه. قلعه زمان خان کې د ګونګیانو ملي ښوونځی شاوخوا 15500 زده کوونکي لري چې ټول یې په اشارو زده کړې کوي. دلته له 12 د فراغت په وخت کې هر کس یو فن هم زده کوي چې ژوند پرې وکړي او پیسې وګټي. دلته یوازې عصري زده کړې نه دي چې موږ ته راکول کیږي. د عصري زده کړو تر څنګ ښه خبره دا ده چې حرفوي زده کړې شته او زه اوس خیاطي زده کوم. خوشحاله یم. موږ د دوی په اشارو ډیر نه پوهیږو او نه دوی زموږ په اشارو، ځکه هر څه لپاره ځانګړې اشاره شته. رخسار په دې برخه کې مرسته را سره وکړه. بسیاری روزا با ما شکایت میکنم، میگه استاد من امروز دوکان رفتم، دوکاندار با ما برخورد بسیار زشت کرد، میگه رویال شب ما بو کیچی است. بازم ما کم زره دلداری میتمش میم خیره بچه میا خواهر میا بیادرم، اونا اشاره رو نمیفهمن، خودت از حوصله پیش بگی. برخورد مردم واقعا بسیار زشت است با ناشنوا. جالب داد چه د خونزی مدیر بیاد و گنگی دو تر چنگ دوار و سترگو باندی روند هم دی. یو بل کس ده هغه لاس لمس کوي، هغه پوهیږي او بیا زواب ده لاس په اشارو ورکوي. د ګونګیانو لپاره یوازې ښوونځی کافی نه دی، باید یو انستیتیوت جوړ شي چې له 12 ټولګي ورهاخوا زده کړې پکې وکړي. د دې تر څنګ پکار ده چې اساسي قانون کې یوه ماده اضافه شي چې حقوق لاسته راوړو. د ښوونځي مدیر د همدې ښوونځي بنسټګر دی او څو دورې فارغان یې هم ورکړي دي. دلته له دوی سره ډېرې کیسې دي، خدا چې ورسره پوهیدل ستونزمن دي، نو ټولې کیسې راټولول یې کوم اسانه کار نه دی. هما وایي چې د دې او د دې د ملګرو موخه دا ده چې د افغاني ټولنې لپاره کار وکړي. حسیبا ټکپال، شمشاد راډیو تلویزیون، کابل. د ننګرهار د والي هغه اقدام صحرایي محکمه وبلل سوه چې د بهسودو پل قراردادي شرکت مسؤول
نظارت خونې ته وړی و. د قراردادي شرکت مسؤول د حیثیت اعاده کوي، خو والي وایي نه له چا بخښنه غواړي او نه یې ناقانونه کار کړی دی. د شرکت مسؤول وایي پول یې په ښه کیفیت جوړ کړی، خو د ننګرهار د ټولګټو ریاست یې ورسره نه مني. بیسودو پل چې د چارو له پیل سره سم پر کارونو د خلکو نیوکې موجودې وي، له اوږده ځنډ وروسته پل نیمګړی د خلکو د تګ راتګ لپاره د ترافیکو پر مخ خلاص شو. نږدې د شپږو میاشتو په تیریدو سره د پل یوه برخه سوری شوه چې د خلکو تن غبرګونونه یې راوپارول. د ولسونو نیوکو والي اړ کړ چې د بې کیفیته کارونو له امله د شرکت مسؤول ته په عام محضر کې زولنې واچوي. باور دا و چې د شرکت مسؤول به کلونه بند تیر کړي. د شرکت مسؤول نور محمد الکوزی وایي مجرم نه و، ځکه زر راخوشې شو چې اوس له والي د خپل حیثیت یاده غواړي. زه خپل عزت یاده غواړم، زه د خپل د شرکت د نامه دلو یاده غواړم، د حیثیت یاده غواړم، بلکې یو زما نه، دا ټول مدني ټولنې د تجاران ملي تجاران دغه د ټول موجود دي، راغلي دي، د ټول څه غوښتنې لري. والي وایي د شرکت مسؤول د ملي ګټو خوندیتوب په خاطر زندان ته لیږلی و. محمد ګلاب منګل وایي نه پښیمانه دی او نه هم له چا بخښنه غواړي او د ورته اقداماتو ګواښ کوي. زه د دې منطقې مسؤول یم، د ملي ګټو د ساتنو، د خلکو د عامه ذهنیت ته درناوی او همدارنګه د دغسې نورو غیر مترقبه پیښو د مخنیوي لپاره دا کار مکړی دی. زه په دې کار باندې پښیمانه نه یم، هیڅکله له دېنه معذرت هم نه غواړم، او که په آینده کې بیا دغسې غلطي تکرار کړي له دېنه شدید عمل ورسره کوم. د پل جوړونکي شرکت مسؤول وایي پل معیاري جوړ شوی او لسیزې نور هم د ولسونو ستونزې حلولی شي. دلته د ننګرهار د ټولګټو رئیس د پل په تخنیکي ستونزو غږیږي. دا سرک چې کوم نوکه سات موجود دی، هغه عبارت تل د پاسه د فرش سلب چې دی، دغه ټول کرک شوی دی، اکثریت ساکو کرک دی، او امکان داشته چې دا خو یو سوری جوړ شوی، امکان لري په نږدې شپږ ورځو کې به نور هم خراب شي. که په پل کې ولاړې شوې تخنیکي ستونزې د پل جوړونکي شرکت باور زیانمن کړي، نو ولایتي اداره هم ترې خوندي نه ده. اوس باور داسې دی که د شرکت مسؤول مجرم نه و، د څه لپاره د رسنیو پر مخ زندان ته ولیږل شو؟ او که مجرم ولې زر راخوشې شو؟ چې دې مسلې پر مسؤولینو د خلکو شکونه زیات کړي. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. د روزګان په زیاتو سیمو کې قاضیان او څارنوالان نشته چې خلک یې صحرایي محکمو ته مراجعه کوي. هلته د بشر حقونو کمیسیون وایي دولت په زیاتو سیمو کې حاکمیت نه لري او په صحرایي محکمو کې د قضیو څیړل د بشر حقونو نقص دی. د ښځو چارو ریاست هم مني چې صحرایي محکمې زیات وخت د ښځو په برخه کې وي چې پرېکړه یې د ښځو لپاره بدی وي. دلته ولایت مقام کې د ښځو چارو ریاست او بشري حقونو کمیسیون مسؤلینو ترڅنګ د بیلابیلو دولتي ادارو استازي د دې لپاره راغونډ شوي چې دغه ولایت کې د ښځو لپاره د امن کور جوړولو لپاره یوه لاره جوړه کړي. د روزګان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون وایي د دغه ولایت په ولسوالیو کې د څارنوالانو او قاضیانو د نشتون له امله ډېری د کورنۍ تاوتریخوالي او نورې پیښې په سرایي محکمو کې حل او فصل کیږي. د دغه کمیسیون ولایتي مسؤول عبدالشکور روستایی په دې اند چې د دولتي ادارو کمزوري او بې پروايي د دې لامل کیږي چې خلک سرایي محکمو ته مراجعه وکړي او یا هم وسلوالو مخالفینو ته خپلې حقوقي قضیې وړاندې کړي. ولی موږ اوس عملاً وینو چې د ولسوالۍ لارې بندې دي، بېله د ولسوالۍ مرکز چې د دولت په لاس کې دي، اطراف ټول د طالب په لاس کې دي. طالب خپل سرایي محکمې که څه حقوقي دي که څه جزایي دي هغه دوی حل او فصل کوي، ولی د هغه څخه موږ تاسې نه خبرو. د روزګان د ښځو چارو ریاست مسؤلین مني چې د ولایت کې سرایي محکمې تر سره کیږي، خو وایي لوی لامل یې د خلکو نه پوهاوی دی. په خبره یې هڅه کې دي د عامه پوهاوي له لارې خلک په دې وپوهوي چې د یوې قضیې د حل او فصل لپاره باید څه وکړي. محل است یا قریه است یا منطقه نظر بر رسم رواج های خرافاتی که دارن، اونا خودشان تصمیم میگیرن تا بتوانن که مو قضیه را خودشان جزا تعیین کنن. از نظر قانون این خودش یک جرم است. روزګان کې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي پیښې ډېرې کیږي، خو هغه قضیې چې تر عدلي او قضایي ارګانونو پورې رسیږي شمیر یې رسنیو ته لږ ورکول کیږي. نجیب الله لطیف، شمشاد رادیو تلویزیون، روزګان. بهرنی خبرونه تر لنډې دمې وروسته.
بیا هم شراغ لاستاو دا هم دی محال بحرنی خبرونه. د پاکستان او امریکا اړیکې له جدي ستونزو سره مخ دي او د دواړو هیوادونو ترمنځ بې باوري وروستي پړاو ته رسېدلې ده. د امریکا د سولې په انسټیټیوټ کې د یوه فکري مرکز کارپوهان وایي د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې ډېرې خرابې سوي دي. په ورته وخت کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر خواجه آصف په درې ورځني سفر امریکا ته تللی چې د دوړخیزو اړیکو په اړه خبرې وکړي. خواجه آصف په دغه سفر کې له خپل امریکایي سیال ټیلرسن سره کتلي او په پام کې ده چې د دغه هیواد د ملي امنیت له سلاکار میک ماستر سره هم وګوري. خواجه غواړي له دغو لیدونو او خبرو اترو سره د امریکا پر وړاندې خپل بایللي باور راژوندی کړي. امریکا به له هغه وروسته بیت المقدس ته سفارت ولیږدوي چې د اسرائیلو او فلسطین ترمنځ سوله وسي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د تلپات سول لپاره لار هوارول غواړي. ټرمپ په تیر جون کې له تل ابیب څخه بیت المقدس ته د سفارت د لیږدولو لنډمهالی امر لاسلیک کړی خو عملي چارې لا پاتې دي. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي تر هغې بل تل ابیب څخه بیت المقدس سفارت نه لیږدوي چې د فلسطین او اسرائیلو ترمنځ سوله ونه شي. سپینې ماڼۍ وایي له ډېرې مودې راهیسې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سولې لپاره هلې ځلې کړې او دا هڅه به له دوام پیدا کړي. ټرمپ ټینګار وکړ چې دغه پلان به په نږدې راتلونکي کې پلی کړي. ټرمپ یو مرکه کې وویل وړاندوینه نه کوي خو ډاډه دی چې دواړو هیوادونو ترمنځ روان کړکیج به پای ته رسیږي. زه کوم وړاندوینه نه کوم خو غواړم ووایم چې موږ باید سولې ته یو چانس ورکړو. د فلسطین او اسرائیلو ترمنځ سوله ما له هغې وړاندې د سولې غوښتنه کوله چې بیت المقدس ته د سفارت د لیږدولو په اړه مو فکر هم نه و کړی. زه په اسرائیلو باوري یم چې هغوی به دغې سولې ته لار هواره کړي. امریکا تیره جون میاشت له تل ابیب څخه بیت المقدس ته د سفارت د لیږدولو امر لاسلیک کړی و خو دغه امر یې تر اوسه نه دی پلی کړی. ټرمپ دغه څرګندونې داسې مهال کوي چې د اسرائیلو او فلسطین ترمنځ ترینګلتیاوې زیاتې شوي او هره ورځ د دواړو خواوو ترمنځ په خطو کې لزګونه کسانو ته مرګ ژوبله اوړي. د ټرمپ د دغو خبرو په تړاو تر دې دمه اسرائیلي او فلسطیني چارواکو څه نه دي ویلي. او دا هم د دې مهال د لوبو نړۍ. افغان لوبغاړي احمد یاسین سالک د بدن ښکلا او فټنس نړیواله ماتور اتلولي وګټله. دا بدن ښکلا فټنس سګنی سیالۍ چې په منګولیا کې ترسره شوې پکې افغان لوبغاړي یاسین سالک د اتلانو اتلولي او د نړۍ اتلولي وګټله. سالک د لوبو په لومړي پړاو کې د 90 کیلو وزن کې د میډال په ګټلو نړیواله اتلولي خپله او ورپسې د نړۍ د بدن ښکلا د اتلانو اتلولي وګټله. د افغانستان د بدن ښکلا فدراسیون مشر باور هوتک چې منګولیا ته د همدغه لوبغاړو سره تللی شمشاد ته د لوبو په مهموالي خبرې وکړي. مظلومه بیچاره ورزشکاران چې د کمو امکاناتو سره بیا هم دوی افغانستان ته افتخارات او ټول هیوادوال ته خوشحالي ورته برخه کړله. دا کوم ایوارد چې تاسو ګورئ دا د مستر یونیورسل ایوارد ده چې په تاریخ د ورزش په افغانستان کې د اولین دفعې لپاره د یاسین جان قادری لخوا د افغانستان ټول مظلوم او بیچاره ولسته ورپه برخه کې. زه په خپل وار سره ټول هیوادوال ته د دې لوی بریا مبارکي وایم. دا د افغانستان د ورزش په تاریخ کې لومړی ځل و چې د اتلانو څخه اتلولي وګټله. یاسین سالک نګدی یوه مشورانه شکر الله هلمندوال ته په ماته ورکولو د افغانستان اتلولي او ورپسې د کوریا په کوربتوب د اسیا اتلولي هم ګټلی. سالک دوه ځل د افغانستان د عضلاتو د نموتی باډي بلډر مقام هم ګټلی. نه هم پړاو باډي بلډینګ او فټنس سیالیو کې د څلوېښتو هیوادونو څخه شاوخوا شپږو سو لوبغاړو برخه اخیستې وه. د یاسین سربیره بل لوبغاړي زلمی شکوري تېره ورځ په همدغه لوبو کې څلورم مقام ګټلی و. د افغانستان د کرکټ بورډ ټاکونکي ډلګۍ د هانګ کانګ سره سیالۍ ته افغان ملي لوبډله اعلان کړه. کرکټ بورډ د هغو 29 کسانو چې هند ته لیږلي 14 کسان ملي لوبډلې ته غوره کړي. لوبډله کې شبیر نوري، جاوید احمدي، رحمت شاه زرمتی، احسان منګل، حشمت شهیدی، اصغر ستانکزی، ناصر جمال، افسر زازی، محمد نبی، راشد خان، ظاهر خان، شرف الدین اشرف، دولت زادران او یمین احمدزی دی. همدارنګه سمیع الله شینواری، فرید ملک او ګلبدین نایب د ریزرو لوبغاړو په توګه اعلان شوي. دا هغه لوبډله ده چې د دې هر اړخونه مونږ په کتلو سره وتوانېدو چې مونږ دوی معرفي کړو او د هانګ کانګ د کومې فوډیر لوبې روانې هغې دپاره تیار.
ټاکل شوی لوبډله به د همدې میاشتې په شلمه د آی کپ سیالیو کې چې افغانستان یې تر اوسه دویم مقام کې دی د کوربه هیواد هانګکانګ سره سیالي وکړي. دغه پروسه چې وه په دې سکواډ کې موږ سره شهزاد محمدي هم و. بدبختانه چې هغه کوم کیس راغی هغه باندې نو دا چې و تقریبا د شپږو میاشتو مخکېنی کوم موږ ټیم جوړ کړی و او ور لیږلی و. نو په دې کې موږ هر طرف ته کتلي په دې کې موږ کیپر هم ساتلی و چې تاسو وګورئ افسر زازی دی. په دې کې موږ اوپنران هم ساتلي وو چې دوه نشته نو موږ بیا هم خوشبختانه چې هغه درې اوپنران برابر کړه. نو دغه سلسله وای دی. د کرکټ ملي لوبډله اوس په هند کې په تمریناتو بوخته ده خو د غوراوي کمیټه له کابله د لوبډلې د ټاکلو په اړه داسې دلیل وایي. تاسو کومه خبر وکړه چې سلیکشن کمیټي دلته ده او ټیم هلته و. یقینا ورځې کمې وې او آی کپ تاسو بهتره معلومه چې آی کپ کې موږ ډېر چینجز نه سو راوستلی. یو دوه کنسرن وو. د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د آی کپ سیالیو کې د دریم ځل دی چې ګډون کړی. افغانستان په دغه لوبو کې په لومړي ګډون لومړی مقام او تیر ځلې دویم مقام ګټلی و. ملي لوبډله دغې لوبې ته په داسې حال کې تمرینات کوي چې مشر روزونکی نه لري خو نوروز منګل وایي ښایي نږدې راتلونکي کې نوی روزونکی هم اعلان شي. یقینا چې نن یا سبا به تاسو ته د ای سی بي مشر چیرمین صاحب دا اعلان کړي او زما په نظر یو ښه درون نوم دی او د کرکټ یو تجربه کار انسان دی. د آی کپ څلور ورځنۍ لوبې د ټولو لوبډلو ترمنځ په دوو کلونو کې بشپړیږي چې افغانستان به تر هانګکانګ وروسته له اماراتو سره د ټورنمنټ وروستۍ لوبه وکړي. د خپل ټولو همکارانو څخه په مننې سره دا تر دې مهاله زموږ خبرونه ستاسو لپاره مننه. تر بیا د الله په امان.